رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی کہ دا نیکان خلق خوب اول کی جنت تلار شي او چې کم بدان گناہگاران دی با دوزخ کے غوٹی خوری چه پاک شي نرورو بے اللہ جنت توبہ سی او بیا بم اللہ پورا سزا نور کئی چه دا منزونو نکولو سزا دا او دا روجو ننیو سزا دا او دا حرام خوره سزا دا سناسبا عالمان سفارش کئی پیغمبران بسفارش کئی شہیدان بسفارش کئی عالمان حافظان دا بکی او دا برورو دا خلق اللہ سب سزا ورکی سب دا سفارش پر ذریعہ نرمی کئی نو باسی بے جنت دا پٹولو کے اخیری سڑے چھ اللہ جنت دا باسی اخیری کسب دے با اللہ رو باسی نو دا جنت پغا دا دوزخ پغاڑا بے کینے چغی بو یا خدای ما خورا دی دوزخ نو باسا چوے باسی را دوزخ با دی غاڑا بے کینے نو لکسات با دی چپی چپو نو بیا بو یا اللہ دی دوزخ کو دو اسوزولو دا ما مخی اسوزو پروردگارا لگ دا مخ کو زمارا دی دوزخ نوالا اللہ با تو فرمائی دا کار باوکم خو بل سوال باوکے وینا بل نکو وعدی باوکی قسمون باوکی چی اللہ بل سوال نکم خدا مخ ملک دوزخ نوالا دیتا وسوزولو نو اللہ بولا مخ والی نو چی والی نو یو اونا بو تخکارشی دا غیر سوری بی اغیر سر بو بی دی بولکی ہوئی چی خو سوال میں نو کمزور کردے دے چپ بی غق بنا کئی شرمی گی با بیا بو یا اللہ دا غیر اونی تخملک بوزا اے بنی آدم بل سوال باو کے دیڑے کی سوچ کئی چی بل سنگاو کم قبل کوما سینا اللہ غصہ شی چی دوزخ نمی ویستی بیا سوالو نکے اللہ بل سوال نکوما خدای دا یوم قبول کا دغا لگی اوبا دی یخدا باوس کم دوزخ کی اوبا کم دی او دی سوری تبا لکینم اللہ بوی بل باو کے اللہ لبا عہود و مواسیق توبے قسمون بخوری کے بل نکوم اللہ زما توبہ وعدکم و اللہ بفرشتو تا حکموں کی پریگے دے اگے انہیں تبلار شد اگے سوری تبکین اگا بابا اس کی یخی ربع یخش دا تون اخلاص شو دا تندن اخلاص شو گرمین اخلاص شو دا انہیں سوری تکیناس چی دک نظرو کی بلد آغینا غٹا ونا بہت اخکارش ابا دا دینا گوری دا غیو بابا دینا دیر اعلاوی خشتبی دی بلکی ہوئی چی دا میں سغلتی اکلا کہ دغا میں غوختے ہوئی یا رمازکو نغوختا چی چتا اللہ غصہ نشی کہ ما دون احسان دا سرو کتلا پاکی داغ واری چپ بی بیا با اللہ تاوی یا اللہ اغی انہیں لمی بوزا دا دے سوری لگ کمزوری دے او بم دیر یخی ندی اغا او بدیر یخی معلومی گی سوری دیر علا دے اے بنی آدمہ ای دوکا بازا تا چی دون قسمون او خورد او دمرت توبی دی اکڑی چی بل بنکم بیا دی بل سوال شروع کا اللہ بس دا یو سوال میں قبول کا بل باو غواری زمان دی پخد استا پزاد قسمی بل نقوارا قسمونا قرآنونا چی سو عدیوی ابدی اوکی اللہ بفرشتو توی خبرے کی دلتے ورسوے اغاونا بڑیر خشتا گورا بی خشتا سوری بیوی او بڑیر اعلا دی بداغی استعمالو کی دا غوبو دا غاونے لکسات با چپی دا جنت دروازہ بہت رخ کارش یا اللہ ما خود جنت چپ پئی بیا بو یا اللہ دا جنت دے دروازے تا خو میں نزدے کا دے غریب دا جنت سوال نکا یری گی با کہ جنت تا دا چتتلے شمٹول عمر میں دوزخ کے تیر کا اللہ غصہ نشی یا اللہ دا جنت دے دروازے تا خو میں نزدے کا چدا سے دا اخبر دوستان پکی ہوئی نم مسلمانان ہوئی نم دا خوشحالی خونم بندہ بیا ببل سوالو کے سمرا قسمون دے خوڑل سمرا وعدی دے اکڑی چی بل سوال نکم او بیا کے خدای نمان سپیرہ والے جوڑے چی دل تناسم خو سپیریم کنا
چې دوا مې نه قبل خو سپیرم کنه الله ما بختور کا. دا سوال مې ومانه زما د قسمې قبل مې وکړو. بیا قسمونه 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 به الله ته وخوري. وی ښه جنت دروازې ته مخامخ کې د جنت دروازه ډېره غټه ده چې هغې ته مخامخ کې جنت وویني بیا په ځان کوم ځای پوهېږي. د جنت خوشحالۍ وویني، د جنت په حورو نظر ولګي او د جنت په خوشحالو چې دې نظر ولګي چپ پي، نو بیا به یا الله د جنت ته خو مې وردن نه کا. الله به وي تا چې دونه قسمونه خوړل دومره وعدې چې دې کړي دي، نو یا الله ما نه سپېره مه جوړوه که نه جنت نه چې باري خو سپېره وي. یا الله ما وردن نه که جنت ته پوټې غوندې مې وردن نه که لږ غوندې ځای پکې راکړه پروردګاره خو وردن نه که. نو الله وی ما اغدرک یا بنی آدم، اے دا آدم زویا څه دوکه بازې څه دروغجنې دوکه بازې څومره وعدې دې وکړې او بیا هم وعده ماتې دومره دوکې. نو نبی علیہ السلام مبارک وخندل صحابه وته. نو صحابه ورته الله رسوله ولې دې وخندل؟ وی ما ته هغه منظر را مخکې شو الله به وخاندي په خپل شان لایقه. الله زمونږ غوندې نه خاندي، مراد ترې د الله خوشحالي ده، د الله صفت دی، الله به وخاندي. نو الله به ورته ښه جنت ته دې درنه کوم خو وغواړه څه غواړې پکې. نو دې به غوښتنه شروع کړي الله داسې بنګله غواړم، داسې کور مثلا غواړم، دومره ښځې غواړم، داسې اوبه غواړم، دا خوشحالي دا دا دا. نو بیا به ورته الله یادوي یوړه دا هم پکې غواړه که نه ښه الله دا هم غواړم، دا م غواړه که نه ښه الله دا هم غواړم، دا م غواړه که نه الله دا هم غواړم. نو بیا به ورته وي دا م غواړه که نه، نو الله به ورته یو یو شی یادوي دی به غواړي. نو الله به ورته څه وایي چې دا تاسو وغوښتل او ما در یاد کړل د دې لستن د جنت ستا دی. نو دې به څه وایي الله تا سره خدا خبرې مناسب نه دي، ټوقې را پورې کې ما پورې ټوقې کې خندا را پورې کې ته خو لوی بادشاه نو ته ما پورې ټوقې خنداګانې کې چې دا وغواړه دا وغواړه دا وغواړه. وی ټوقې نه کوم الله به وخاندي خوشحاله به شي الله راضي به شي. وی چې دا څه دی یاد کړه دې لستن لستن د جنت ستا دی، زه جنت ته وردن نه کېږم. حضور پاک فرمایي دا په ټولو کې اخیري کس دی چې له دوزخ نه به وځي مسلمان، او په ټولو کې اخیري جنتي دی جنت ته به ورداخل شي. نو الله به ورته ښه جنت ته دې درنه کوم خو وغواړه څه غواړې پکې. نو دې به غوښتنه شروع کړي الله داسې بنګله غواړم، داسې کور مثلا غواړم، دومره ښځې غواړم، داسې اوبه غواړم، دا خوشحالي دا دا دا. نو بیا به ورته الله یادوي یوړه دا هم پکې غواړه که نه ښه الله دا هم غواړم، دا م غواړه که نه ښه الله دا هم غواړم، دا م غواړه که نه الله دا م غواړم. نو بیا به ورته وي دا م غواړه که نه، نو الله به ورته یو یو شی یادوي دی به غواړي. نو الله به ورته څه وایي چې دا تاسو وغوښتل او ما در یاد کړل د دې لستن د جنت ستا دی. نو دې به څه وایي الله تا سره خدا خبرې مناسب نه دي، ټوقې را پورې کې ما پورې ټوقې کې خندا را پورې کې ته خو لوی بادشاه نو ته ما پورې ټوقې خنداګانې کې چې دا وغواړه دا وغواړه دا وغواړه. وی ټوقې نه کوم الله به وخاندي خوشحاله به شي الله راضي به شي. وی چې دا څه دی یاد کړه دې لستن لستن د جنت ستا دی، زه جنت. और इसके साथ साथ मेरे चैनल वहीद हस्तादीन स्टूडियो को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत मेहरबानी होगी। जज़ाकल्लाह।